درنور دن کو بیا هم ستړی مشه کغله اساس ستونز سره سره ما مخ کی هم پښتنه وکړه چې څومره ستونز راغلی دی د حکومت جوړی کړی دی وزارت جوړی کړی دی د پانتونونو د نن هغه ستونز ته چې تاسو اشاره وکړ د استادانو مسلو ته اشاره وکړه چې درې ډول استادان دي سره سره له دغه ټولو ستونز سره اوس عملا د معسلینو حق ځای کیږي آیا همدغه لار وستاسو په نظر چې باید همدغه ډول یو څه شوي وای سبه زبه خبره کوم این دایت لایه پرون نشر کری سی؟ پای وزیدی که دایت لایه پرون نشر کری وقت ما خود دریم اشتی ما که دویت دوار قلیو کن دایی ولی چهار سازی گونه کن اوسم برا اوسم بن بس که من واقعی کری قانون پارلمان که دی او توی سبه انجل نکیو نیسه کن تخوی حکومت که ولیشی که په دې اعلامیه کې راغلی چې د قانوني مراجع وللار څخه به دغه څه حل کیږي ښاغلی استاد آیا رښتیا هم ښه به دا نه وه چې له قانوني مراجعو څخه هم دا حل کړی وه د بېلګې په توګه امتحانونه وروستی کال امتحانونه دي امتحانونه خلاصیږي تاسو ډېر ښه لوی وخت لرئ ډېر زیات وخت لرئ دوه دوه نیمې میاشتې وخت لرئ آیا ښه د مبارزې وخت مو نه و چې تاسو پر حکومت باندې پر پارلمان باندې فشار راوستی وه او رښتیا هم دغه مسله له قانوني مراجعو څخه حل شوې وه پارلمان تلالو پارلمان سوی گورا پارلمان سوی وی تاسو چه فشار رانو ولی منگا دا پداغه که نسوی نو ولی پارلمان بانی با چوک فشار را ولی تاسو یعنی امدغه دول فشار پارلمان لتاسو نا گوخته چه باید دروازه و تره تقریبا امدغه سی منگا یک تشوخه ولو منگا تویلی چه سبر در سکه چه پا منگانی پا انتونو داغه تاله داغه و خبره دوم خبره سبر ضرورتو چه دا پتو ساتی مثلا تز مامور زدی مامور یعنی پا ماموریت و امیریت هم دیتا وی تو خواه ما پایی که کنه پرون یعنی امدانن چی زراد لم امدانن یه وستا سر دقو مولی اصال جانه سنگا چلی وی والا عبل ورزی چه کزنو ویر اغلی زی پا دیمانه نو ما خبر چه داداغا چه مشکلات لدی تولو تینه دی ور کرده دا چه ما تیرا کرده زم د ډپارټمنټ امره ما ماته چې راکړې دي صفه کمې دي املاو ان شای غلطه ده او نور موارد خو متاسره په بحث کړی دي یعنی دا د دې وزارت تحصیلات عالی وظیفه نه ده مثلا وی چې ته په هله په هنیار او په هنمال په بل اداره کې کار نشې کولی په بامیانو کې یوازې یو په هنمال دی په غزنی کې رئیس د پوهنتون په هنیار دی و دا قانون په مجموع کې تطبیقی که یوازې په یو برخه که یو برخه تطبیقی خو قانون نشو او که ټول تطبیقی تو خو فاجعه رامنځته کوي زمونږ دا وظیفه نه ده دا وظیفه به مونږ کله سرته تاسو ما ته طریقه وښایئ چې زه تاسو ویلي چې شل کله هم داسې شوي دي چې قانون نه دی پلی شوی دی یو استاذ طرفې نه ده کړی تاسو ولې دومره ورخطا یاستئ دې قانون ته چې دا به رښتیا زر عملي کیږي آیا داسې څه ویره وینئ چې تاسو شل کله تاسو ویلي چې قانون داسې قوانین شته چې نه دي عملي شوي نو دا به بیا څنګه چې فرمان شو او تاسو بیا له فرمان نه وروسته دغه ډول غبرګونونه راپورته کړل څه ډول ویره له تاسو سره شته ګوره صاحب موږ سره ویره دا ده چې تخریب کار دوی زر کوي او ترمیم لپاره فکر نه کوي دی په دې زه په دې پوهېږم که دوی زه خو د شانه نه پوهېږم چې آیا دا ټوله د څه دلیل لپاره ده چې دولتي پوهنتونونه ضربه ورکړي او دغه خصوصي پوهنتونونه چې لا د پخوا نه خراب دي غیر معیاري جوړ شوي دي دا مرونه چا ورکړي دا پیسې خردو پر پکې چا کړی دی دا به د بیا زمانه کې به دا به جوړ کړي څوک غواړي چې دولتي پوهنتونونو سطح راټیټه کړي حکومت که همدغه شخصي پوهنتونونو یو ډول لابلګري کوي نو هو دې باندې موږ څه پوهېږو یعنی ګوره څه به یو ځای کې چې دفتن ته دا پروسه بوځي او دلته څه به قطع شي نو دا موږ له خو ټول معلومات دوی نه راکوي کنه ورا د دغه سره خبره وکړه شورای امنیت سره شورای امنیت ویل چې دا نور د امنیت خبره ده هلکه چې د امنیت خبره ده خو یو طرفه که دا وزیر دې ووایي ګوره په همدې خوله یې موږ ته وویل چې سبا زه پیشنهاد کوم بیا خو به موږ ته ووایي ووایه چې دا پیشنهاد دې وکړه
ودي نکه دا پیشنهاد بن شو صحیح شو یعنی تاسو چې دا سوال مونږ ته کوي تاسو سوال راځي کوي چې تاسو د محصلینو حق دغه کو زه خو د محصل د حق نه دفاع کوم زم دغه چې محصل ما ول لمرو شو ما فاکولټه کې استاد یم اوس دغه چې ستا په مخ کې ناست یم تا خو دا حق ته وخسته کنه 50% لسانس دی هغه ټول د ضربې سره مخامخ کړی دی دا ټول ځوانان دي ولې ضربې سره مخامخ کړی دي ما مخکې پوښتنه هم دا ډول مطرح کړه د هغه څه لپاره چې تاسو مبارزه را شروع کړې ده را پیل کړې ده چې د حق حقدار ته باید ورسیږي که هغه د استاد حق وي که هغه د محصل حق وي درسته ده مبارزه هم په همدغه را پیل کړې ده استاسو مبارزه یو ډول هغه اړخ ته رسیږي چې تاسو په خپل حق تلفوئ د ځینو محصلینو ځینو نه د ټولو محصلینو حق تاسو تلفوئ وروستی امتحان د هغوی باید امتحان ورکړي او خپله نتیجه ترلاسه کړي تاسو د هغوی امتحان ځنډوئ ګوره صاحب موږ به د ده یوه ورځ یا دوه ورځې یا درې ورځې امتحان شاته اچوو صحیح چې دا اولیای امور پوه شي چې سبا دا یو فاجعه ده موږ ورته وویلې چې سبا د پوهنتون نه مه نارامه کوئ دا یو کره دوه کره ته نارامه شول اوسه پورې نه دي راغلي نو تاسو د ضرر خبره ده که نه د ضرر زه خو د هغه د حق نه دفاع کوم ګوره هغه چې دلته د حق ته واخلې ماستري نشته لسانس نه نیسي پوهېلې دی ماستري نشته ویسه به په ماسترۍ طرفې درکوم زما ته تا تاسو ویویم دا دې میز کې زه تاسو سره مغم دا وزیر دې مونږ ته ووایي چې سبا دا شی چې زه تطبیق کړم عواقب به څه وي د افغانستان ولس ته دې ووایي چې زه دا قانون تطبیقومه دا عواقب دي دا د دې دا ټول مسؤلیت منم زه خو په حیث د یو استاد زما خو مکلفیت دا دی زما خو مکلفیت دا دی چې حد اقل دا ولس خو پی پوی کړم ګوره دا ولس پوهول قانوني لار شته لکه څنګه چې دلته په اعلامیه کې راغلي تاسو خپله مبارزه له قانوني لارو څخه ترسره کړئ او د معاصل حق باید تلف نشي دلته خو نورې لارې هم شته چې موږ حکومتي چارواکو ته خپل غږ ورسوو که څه هم تاسو ډېره یو جالبه خبر وکړه چې پارلمان ته استویلې چې تاسو فشار راوړئ او د فشار علامه دغه ده چې تاسو د پوهنتونونو دروازې کېدای شي دا خبره مې چې سبا دا مملکت نارامه دی نورم نارامه شي د دې نه دا خبره نه موږ دوی ته دام وویلې چې هلکه یو کره ته دا پوهنتونونه چې نارامه شلو بیا به داعش به دی داعش به هیر کړي دا کلتوري خبره ده کلتوري نارامي کلتور کې مداخله کلتور له منځه وړل مثلا موږ ته وایي موږ ته وایي چې سبا ځوان خو یا ځوان زما لور ده یا مې زوی ده یا مې ورور ده یا مې خور ده ته ولې دا زما اجتماعي مناسبات افغاني مناسبات خرابې هغه لپاره چې کار پیدا کړې د کار زمینه ولا برابره کړه کنه اوس تاسو خپل فرق او د حکومت فرق ګڼئ په دې کې چې حکومت دغه ډول یو فرمان توشیک دغه ډول یو تقنیني فرمان صادر کړ او تاسو د پوهنتونونو دروازې وتړلې فرق وینئ تاسو دا ګوره مخ اتحادیه وجه فصله د استاد خبر لمو زه د کندی له امتحان له تله و مته کندی ته استادان ویل دې میدان کې امتحان اخلو صحیح شو د کندی ویل چې په دې میدان کې امتحان نور کو ما ورته ویل چې سبا زه هغه امتحان اخلم چې زما استاد زکه امزا هغه کوي زینو کو زه خو یم مشر کوم خبره دا ده که چیرې فرض کوم دا زما خبره غیر قانوني وي مواجه نه وي دا زما خبره څوک مني دا استادان سره عقل نشته دی فکر نشته دی خبره دی ټول مشران سره ونکله یعنی دوی به هلته پاڅېدلي وی چې سبا دا ماده چې دا تاسو ویوئ دا به زه یو کال وخت ورکړم ساده خبره یو کال به وخت ورکړم یو کال کې چا طرفې ونکړه سبا لاره به خپله وي که ما وویلې چې دا زه دا نه منم زه ملامت یم په اداري بس کې نه مقررېږي ته باید داسې ووایې اوس څه وخت دا لرې کوې که نه لرې کوې خو ما ته خبره وکړه که نه دوی خپله مقرر کړي دي خپله ما خو نه دي مقرر کړي زه ورته وایم چې این دا دې مقرر کړی دی این دا دې مقرر کړی دی این دا د دې مادې له مخې دا باید وظیفه خوشي کړي دوه ځایه کار کول
دغه او ته سبا زی تعقیبو څوک چې دو ځای کار کوي او بس که یو اداري کار یا یو اکیډمیک کار کا دواړه اکیډمیک کارونه ځینې استادان شته چې په یو پانتون کې نه په څو شخصي پانتونونو کې درس ورکوي هغه هم په دې دخل نظم ډیسپلین ما ورته ویل چې سبا په ټول هیواد کې نارامي ده یو بل نارامي مزیاته و جبران صاحب استاد ډیر مچېړه ځکه چې استاد په حق دی چې دوی دومره قرباني ورکوي نو محصلینو ته هم په کار دی چې د دوی سره قرباني ورکړي ځکه چې وایي هغه د یو متل دی خو هغه لږ بیا ووایم چې استاد پرې پوهېږي چې وایي د وزې دغه شي که نه نو د شپانه ډوډۍ خوري نو د شپانه ډوډۍ دې نه خوري د افغانستان پوهنتون د افغانستان پوهنتونونه که یو وار انقلاب شروع شو که نه دا بیا د دې مخه هیڅوک هم نشي نیولی نو استادان په حق دي او د استاد سره ډېر چېړ مه کوه جبران صاحب زه یې اورم شیرزاد صاحب بخښنه غواړم زه زما هدف دا نه دی چې خدای نخواسته زموږ استادان په ناحقه دي نه زه دا وایم چې که خدای نخواسته استادان هم همدغه ډول عمل کوي لکه دولت چې دغه ډول غبرګون ښودلی دی نو بیا به خدای نخواسته د استاد او د دولت او یا د غیر اکاډمیک شخص فرق او توپیر له منځه لاړ شي دلته حق سوځول کېږي حق له لاسه وځي د معاصل حق وای وینه به په وینه باندې نه مینځو که نه نو که استادان هم خدای نخواسته دغه ډول غبرګون وکړي د دولت په غبرګون سره نو خدای نخواسته زیان چا ته اوړي زیان همدغه استادانو ته اوړي همدغه محصلینو ته زه پوهېږم جبران صاحب زه نه وایم چې ته قرضن استاد چېړي نه ګپ لګوم خو خبره داسې ده چې دغه محصلین خیر دی یو څو ورځې وروسته فارغ شي خو بې د هغې نه هم چې فارغ شي اروپا ته به ځي ځکه د دوی چانس دوی ته خو چانس د اروپا د لارې د ترکیې د لارې د اوبو د لارې د مرګ د لارې دوی ته دا چانس برابر دی بل چانس نشته ورته که فارغ هم شي کار نشته بیا ورپسې ورځي هلته وروسته ورته وایي چې دا بېرته راته راوباس بېرته راولېږه زه یې قبلومه نر خو پاکستان وو چې تیارې ورته راډکه کړه د غرب نه ولاړه وی وړه ورته او تیارې په کېناستو ته پرېنښودله ویلي وو دا زه نه پېژنم دا خلک بېخي چې تا ته درغلي دي ته هغه مهاجر ولې نه راغواړي په پاکستان کښې چې کله داعش زېږي او کله طالب زېږي هغه مهاجر ولې نه راغواړي هغوی ته ځای نشي برابرولی هغوی ته کور نشي برابرولی او بیا ورپسې ځي د اروپا نه هغه خلک چې ځمکې خرڅې کړي ځایونه یې خرڅ کړي خپل اصلي او جایداد او سره او هر څه یې خرڅ کړي دي او ځان یې اروپا ته په مرګ کې قبول کړی ځان یې اروپا ته رسولی او بیا ورپسې ځي هلته ورته وایي چې دا ماته بېرته راوغواړه ته به څه وکړې د اوسپنې قلا به د ځان نه تاو کړي که دا خلک بېرته راغلل د دې خلکو بېرته راتګ او د دې حکومت سقوط دا دواړه په یوه ورځ دي په یوه ورځ ستاسو ډېر وخت ډېره زیاته مننه کوم شهزاد صاحب استاد به هم خپله تبصره ولري استاد مهرباني صاحب زما ازادې ډېره ساده موضوع ده او که د دې نه پرابلم جوړ کړه دا به زما په واسه کې دا زمون په واسه کې نه دي ولې نه دي زه یېرېږم چې دا به بیا ابعاد پیدا کړي ښاغلی استاد تاسو وایئ چې ډېره ساده مسله ده او څو وایئ چې تاسو ناسته کړې ده د وزارت له چارواکو سره د اداري امور له چارواکو سره تاسو ویلي چې اداري امور حتی دا وویلي چې ځینې شیان پکې نه وو یا څه ډول یا مونږ پې خبر نه یو یا به پارلمان هم بېته دا بیا چاڼ کړي وګورئ په خبرو باندې تر ډېر حده پورې یو څه حل شوه تاسو ته دا معلومه شوه چې اداري امور دا ومنله چې هو مونږ ستونزه له مونږ څخه شوې ده د پارلمان به دا رفع کړي او یا هم وزارت وویلي چې یا به مونږ ته یې په جریان کې نه یو اچولي او یا به مونږ نه یې پوه شوي همداسې به تېر شوي اوسي خو اصلی حل لار هم همدغه ده ساده حل لار چې تاسو په ډیالوګ پر خبرو باندې دغه مسله حل کړئ نه په هغه دریز باندې چې اوس م نیولی ده ګوره صاحب دا نن هر سبایي د وزارت تحصیلات عالي په مهمو خبرو باندې بحث کوي وزیر نه تاسو خواهش وکړي ورته وایي صاحبه که د استادانو دا خاصې غیر قانوني اوس صاحبه غیر قانوني دي او که دا خاصې قانوني دي خو دا ومني که نه تلویزیون او راډیو کې اعلان وکړي دا ولې نه کوي ګوره د دسې نه کار اخلي
د طالب تربی د پانتون خبر شوم چې رئیسان په زور امتحان ته استاد او شاګرد په زور امتحان لبی ما خپل استادان لویل چې سبا دا موږ د استادان د حقوقونو دفاع کوو که دوی داسې فکر کوي چې موږ د دوی د حقوقونو دفاع نه کوو تاسو به استاد نه مجبوروئ او نه به شاګرد نورمال دغه ته که فرض کوم زما د دې مراقبت او کنټرول مې مطلب وی زه نن تا ته تلویزیون ته نه راتلم ما خپلو ټولو دوستانو ته ما خپلو منځو کې وویل چې ورور جانه دا ځانله زما حق نه دی دا ځانله نه ستا حق دی دا که چیرې دا زموږ کار برحق دی طبیعي او نورمال پروسې ته بوځي طبیعي او نورمال پروسې ته دا اطلاعیه چې دی پرون دا لیکله دی ته خو موږ درې هفتې مخکې موږ ورسره ناست وو موږ سره په همدې ژبه یو قصه وکړم یو کال یو سړی غوښتل چې وکالت له ځان کاندید کړي هلته لاړ نو سبا ویلې وکیل صاحب ته خو زموږ مشر یې موږ ته رایه راکړې ویلې بس زه ستا ته څنګه ولاړ یم دا چې لاړ بل راغی نو ویلې سبا زه خو ستا د حکم نه بغیر زه وکالت نه کوم نو ستا څنګه خوښه ده ویلې سبا زما رایه ستا ده بس ځان کاندید کړه خو دا چې روان شوی دی غږ یې کړی دی چې سبا ما نه خو دې خط وانخیسته ویلې سبا زه خو ستا په ژبه باندې اعتبار کوم نو اشری ورته په جواب کې ویلې چې سبا که په ژبه مې اعتبار کوې خو په همدې خوله ما یو څو دقیقې مخکې بل سره وعده وکړه نو که د دوی په ژبه اوس وعده وکړو خبره وکړو نو دوی خو موږ سره درې هفتې مخکې وعده کړې وه تر اوسه پورې هېڅ ونه شول د افغانستان ملي تلویزیون کې هر تلویزیون دوی لپاره اسان ښکاري هلته دې اعلان وکړي ورقه لیدلې وه زه پرون وزارت ته تللی وم ورقه لیکلې وه چې زه پیشنهاد کوم ما ورته وویل چې سبا پیشنهاد کې ښه خبره ده خو د خپلو رئیسانو ته د هدایت ورکړه چې سبا خشونت به نه کوي په زور به یو کار نه کوي خلک به نه تهدیدوي بیا د تهدید په مقابل کې بیا تهدید ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی استاد په دې هیله چې د هېچا حق تلف نشي بالکل نشي ځکه تاسو مبارزه د حق د ترلاسه شروع کړې ده نو د محصل حق نه باید چې تلف شي د هم اعلامیه د وزارت درنو لیدونکو له تاسو هم مننه کوم دا چې پارلمان ښاغلی استادانو ته ویلي دي چې تاسو فشار راوړئ د پارلمان د فشار مطلب به همدغه وي چې دوی د دروازې وتړي تر څو یو ډول فشار لشي که دا ډول مشورې ورکړي نو پارلمان دې هم په خپلې مشورې باندې یو ځل بیا غور وکړي تر بیا هم پولو یو بکونکي څښتن ته لاس پارم بریالي اوسئ.